بابا چې د انګلیش پیپر د موږ څه خړو غم نشته یاره د کرکټ نوم دې زور ورکړی دی واجد ضروره هم خو دې ماته هم پیدا کو واجده د 12 میاشتو کار نه په یو ورځ کې کېږي او نه په یو شپه کېږي دا خبره پرېږده وه لاول کرکټ ته بیا وروسته پرچې دي خو تا ته یو خبره کوم بېګا د اختر ما د زوی د عثمان کېدن ده او اجراګانې پکې راوستې دي وخت نه چې لاړ شو ولا که دا خو به ډېر خوند وکړي او درته وایم ورې ناوخته به راځو ورې خاته بیا وایي وختي راځو وختي راځو ما د پلار کارېږي نه نه ښه ناوخته به راځو بیا غمه شه صحیح ده صحیح ده صحیح سګې چرته دی دا چې کرکټ لازم کرکټ لدی تا ته زه د ورځې له 7 پیرې لګیم چې ورشه کتاب راواله زه په تا باندې ټک کار نه کوم صرف د دې لپاره چې ته تعلیم وکړې او ته ځې کرکټ ولځې دا ستا د پیپر ورځې د خدای بنده ته ورشه کتاب راواله شابه کیندا بیټ ته نیسم ګوره شابه زر دا د دې وړو ول دي په دې باندې زه دونه خرچه کوم چې د حد نه سیوا او دا ورځې د کرکټ کوي دا صوباړي لاس کې راغستې دي کرکټ کوي مالا انسانیت نه خبر نه دي راځه اوري ودرې دي راځه تراوړه ډېم دي راسه کې څه 15 پیپر ستا پیل دي دغه ورځ ما جوړل کرکټي کوي کرکټي دا څه کې دا خدای بنده د ورځې به دا اته پیرې وې چې کتاب راواله او د ورځې د 15 پیرې وې دا جی چې مانځه الله شهزان وشو نو الله تعالی به زما د پرچی په حولم پر پات کړی وې پهله ما ته خبرې وکړي زه د پلار یم که ته مې پلار چې لا اوس راته نصیحتونه م کې ته سبق سړی نه زه چې ته هنر ته کښېنه شابه دا خبره هم صحیح ده چې ته په غلطۍ کې مو ته دا دي ویل چې مانځلې لاړ شه او د کتاب او د هر یو شي ورته وایي زموږ د کشرانو هم همدغه انجام دی السلام علیکم بھائی وعلیکم سلام بھائی جانا راځئ راځئ بھائی زما کپڑے تیاری شوي دي او که نه او بھائی جانا تیاریږي بس لږ غونته کار دی تاسو کښېنئ به دا جې تیارومه صحیح ده ورورو بس لږه تعدي پرې وکړئ صحیح ده زه به انتظار وکړم استاد جي که خفه کېږئ نه نو یو پوښتنه وکړم ستاسو نه نه بھائی جانا ولې به خفه کېږم څه وایې دا راته ووایي چې سبق مو ویلی دی او که نه نه بھائی جانا د نهان پورې مې ویلی دی خو شوق مې ورته نه و بس د هنر مې یاد کړی دی هسې بھائی ما چې کار په څه ټایم کښېنې او د څه ټایمه پورې کار کوئ تاسو والله بھائی سهار چې 6 بجې کار ته کښېنو د شپې 9 بجې ته پاسو څوک بس غریبي ده نو او تقریبا هسې 100 روپۍ به تاسو بچت کوئ د سهار 6 بجو نه چې کار ته کښېنئ او د شپې د 10 بجو پورې کار کوئ نو 100 روپۍ تقریبا تاسو ته پاتې کېږي والله بھائی جانا دغه 600 800 روپۍ پاتې کېږي او تا ته خره بجلیانو پته ده بجلیان هم نه وي
هسې به یې زه یو خبره کومه خفه کېږئ به نه خو دا کم محنت چې اوس تاسو کوئ سهار د 6 بجو نه کار ته ناستئ د شپې د 10 بجو پورې کار کوئ او صرف او صرف 700 روپۍ ګټئ نو زه یم چې په هغه ټایم کې ستاسو د تعلیم سره لږ هم شوق وی او د ورځې تاسو صرف او صرف 2 غنټې یا 3 غنټې خپل کتاب راغستې د سکول نه بعد ماسخوتن کوم یو 2 غنټې سټډي کولی نو زه دا د یقین سره دا خبره کوم چې تاسو به نن یا ډاکټر وي او یا به ښه غټ انجینیر وي جان تاسو خبره 100% ټیک ده خو بېجان هغه وخت ناداني وه مور هم راته قارېده پلار هم راته قارېدو چې زویه سبق ووایه خو بېجان ټول ورځ هم کرکټ یې کولې لینده هم راغېسته او مرغۍ هم ومیشتلې او بېجان داسې کې د شپې به نیمو نیمو شپو پورې ګرځېدو کله 1 بجه کور ته راځه کله 2 بجې کور ته راځه او بېجان کتاب خو د بیخي دشمن ښکارېدو هغه ستاسو خبره خو کتاب سم دوستي کړی وې نو یا به زه نن انجینیر وې او یا ډاکټر وې بېجان سلامونه ملګرو امید لرم چې د ژوند په موضوع کې به ملګرو دغه وړوکې غونتې اصلاحي ویډیو به ستاسو خوښه شوي وي ملګرو مشرانو ته خصوصي ریکویسټ دی چې په کشرانو باندې دومره زور نه راوړي چې یاره هغه کشران د پوزیشن د اخیستو دپاره ځان باندې دومره سخته تېره کړي چې یاره هغوی ته څه نقصان ورسي او کشرانو له هم پکار دي چې دا د کامیابۍ ورځې دي که په دې ورځو کې ځان وکړو نو انشاءالله ټول عمر به مزې کوي او ملګرو مشرانو ته بیا هم یو ریکویسټ کوو چې د دنیا د تعلیم سره سره کشر ته د دین د تعلیم لاره هم برابرئ چې ورته وایي چې یاره مونځ په ټایم باندې کوه سبق لځه نو امید لرم چې دغه وړوکې غوندې میسج به ستاسو خوښ شوی وي امجد بهی ته هم ملګرو سره دوه درې خبرې شریک کړه زه ټولو ته سلامونه کوم او نوید بهی چې کومې خبرې وکړې دې دفعه ته نورې خبرې نه کېږي زما سره ټولو ته سلام ښه ملګرو د نورو اصلاحي ویډیوګانې د پنی ویډیوګانو د نظمونو د غزلو دپاره زموږ چینل خبردار ټي وي ضرور سبسکرایب کړئ او ویډیو خامخا لایک کوئ او کمنټس مونږ ته کوئ چې تاسو باندې زموږ ویډیو څنګه لګي نو په دغه دعا باندې م سپارو چې چېرته مې الله م ښاد آباد او خوشحاله ساته ماله عزیر له او امجد بهی له په دغه دعا اجازت راکئ والسلام